کوي رښتیا خبرې ګډې وډې ستاسو ملا خبرې ګډې وډې وایي اسکر به جنازه نه کوئ څوک مني دا خبرې ګډې وډې شپه کې ماته سپاره ښودله شوې د سبا خبرې ګډې وډې جنګ ولې له شپې اورم تر سهره جنګ ولې راوړه تا د غم سندره جنګ ولې چې جومات کې مونځ کوم پر یاد اورم پښتنه مور شوه سوالګره جنګ ولې د هیواد په استقلال باندې مین و تا سر پرې کړو له عسکره جنګ ولې د هیواد په استقلال باندې مین و تا سر پرې کړو له عسکره جنګ ولې ماشومان د پلار په غېږه پسې مړه شول یتیمان دې کړل اکثره جنګ ولې ماشومان د پلار په غېږه پسې مړه شول یتیمان دې کړل اکثره جنګ ولې دای نسل هم له ځمکې سره یو کړ سولې ورکه شوه کوتره جنګ ولې دای نسل هم له ځمکې سره یو کړ سولې ورکه شوه کوتره جنګ ولې هیله من کړله په چیغو خوله تڼاکې تی نه اورې خبره جنګ ولې ژوند تیاره کېږي ولې زړه نه چاودېږي ولې د پښتنو رواج کې دا قربانېږي ولې یو سره مینه کوي بل ته وادېږي ولې یو سره مینه کوي بل ته وادېږي ولې ورته له ځانه ګران و موس کافر کېږي ولې ورته له ځانه ګران و موس کافر کېږي ولې بې له منه ژوندون هېڅ نه تېرېږي ولې پوهېږم نه چې ولې یو رهبره پکې نه وه پوهېږم نه چې ولې یو رهبره پکې نه وه په نجونو کې هر څه پیغمبره پکې نه وه عمر صاحب غوندې نظام دنیا کې تېر کړو سوالي له سوال توبه کړه څوک سوالګره پکې نه وه او منم سیلې راغلی دی یقین وکړه قسم دی د سولې په نامه کومه کوتره پکې نه وه او دا اوس چې د نفرت کلمه چا دلته راوړې پخوا ژوند مینهناکو دا خبره پکې نه وه دا اوس چې د نفرت کلمه چا دلته راوړې پخوا ژوند مینهناکو دا خبره پکې نه وه فالي نه یم کافر نه یم کافر و نه کافر یم وتلی هیلمن جنګ ته و زغره پکې نه وه وایي ملا ګناه د دې منبره نشته ملا ګناه د دې منبره نشته او ستا په خبرو کې اثر نشته د کوم یو کس چې مور او پلار ژوندي وي له هغه کس بل بختور نشته ای خانه ټول ښار له سوالګرو ډک دی ولې تړون دې ستا نظر نشته ای خانه ټول ښار له سوالګرو ډک دی ولې تړون دې ستا نظر نشته له تېره ژونده به رڼا ته لاړ وه خدایه افسوس زما وزر نشته او په این صاحب خدای خبر تا ته به رسېږم که نه زما په ژوند دومره باور نشته او وهي له منه که ژوندی ځان غواړې خیالات بدل کړه پېښوره نشته